السلام علیکم مرګرو یو ځل به چارباغ ته راغلی وو چارباغ کې ډیر شیزونه مشهور دي بایګې شوپړ ګونګړي ټوپۍ آیس کریم هم مشهور دي دا ټول نن په دې ویډیو کې کور کوو تاسو ته خایو راځي موږ سره چارباغ کې چې کوم آیس کریم مشهور دي اول هغه څه کو چې دا څنګه دي पई दी और चीनी दा और रिफान पाउडर दी मिल्टेक मलाई दा और बादाम और जायका ते अल्लाह पाक खरा उपाय से तकरीबन 30-35 साल बकी गी سراوانی د چارباغ سویټ سم مشهور دی مټایانی نو هغه دکان ته ځوال د مخامخ دی ماشاءالله دا خو موږ دلته خپل جوړو کاریګر را سره دی د ښکته دی پنجاب دا مشهور خو ځکه دی چې موږ ماشاءالله هر څه برابر معیاري شی جوړو نو په چارباغ خو دغه دا بیکري ده او نور دا ټوپۍ شوي شوپړ شو نور پکې داسې شیزونه دي په بازار کې چې انشاءالله لکه زموږ د چارباغ خلک هم ښه خلک دي چارباغ ته چارباغ په دې وجي کنه چې دا د پوخانه د باچا صاحب د ټیم نه دا دلته ټول باغونه وو الوچه شوه خوبانۍ شوه نورې میوې شوې په دې دي ته چارباغ چارباغ دا ټوپۍ اولی مشهور دا جوړی کی څنګه راځي چې دوی نه پخپل د دوی په جبه کې واورو دا موږ وایي چې زه په 1950 کې کار شروع کړم او وخت وتلې انګلند ته جاپان ته وتلې به کونه سکول بستې به دې پټکی به وارو نه به 1928 نه په دې خبره باندې موږ شروع کړل چې دا کارګری باندې کوي هغه نه چیرې شي به کوم بخي وو یا ګول کوي به موږ نو کارګر دی اب ډکون کوي سلوخ نه مولي به دي سلوخ نه مولي دا 400 نه والا دا 1500 پورې وړې وشته کوړي کې ششل دا ته وي مت دا پکارې چې موږ توجه راکې بجلی مسله دا بجلی مسله غټه دا بار مکو ست مایدي هوګي دا مال به بار مت راشي دا کاروبار وسی واشي دا خو دا اداره ام کم راشي دي دې کم چې حکومت کې ناشتي اغوی له بکار د دې چې په دې خلکو نظر واشي دا چارباغ ګونګړي هم مشهور دي ډیر زیات وګه شي ما مسپخین ټیم دې نو ما ویشي دا ګونګړي به کې د دې ځخه مخه وشو